سعید رهبر الله دا دولا رحمه الله دا به ما اوتا در دیک ریوان رانیس چې زه پر خارپوزو غره ته ختم زما پښه پریوه د کاپیرانو سره جنګېدلم تا زما د وینې سره بیا څه وکړه د الله تعالی په حضور کې بیا به د دې خلکو جواب ل سعید رهبر الله دا دولا رحمه الله دا به ما اوتا در دیک ریوان رانیس چې زه پر خارپوزو غره ته ختم زما پښه پریوه د کاپیرانو سره جنګېدلم.